بسم الله الرحمن الرحیم. پس لیکچر موږ اخیستی و، هغه زموږ سره و پریکټیکلي، هغه زموږ سره MS Word امیزنګ ټیپس اینډ ټریکس. دا زموږ سره سیکنډ لیکچر دی. په سیکنډ لیکچر کې به موږ اخلو چې کمپیوټر څه شی دی. دا به په مکمل فل ایکسپلینیشن سره ډسکس کوو. صحیح ده؟ نو ټول نه اول موږ دا پیژندل پکار چې کمپیوټر څه شی دی. صحیح ده؟ واټ از کمپیوټر. نو کمپیوټر به په سمپل الفاظو کې تاسو ته ډیفاین کړم چې زموږ سره computer is an electronic device دی. ان electronic device مطلب دا چې د electricity ضرورت دی. صحیح شو؟ which accept the input data through input devices, store the data. پہلے به ډیفینیشن ولیکو، بیا به فردر چې کوم دی نو ټول ایکسپلین کو، وضاحت پې وکړو. store the data through storage devices process the data through processor and give us output according to our instruction. په دې ډیفینیشن کې زموږ سره چې کومه دی ټول نه علاوه موږ چې دا زموږ سره الیکټرانیک ډیوایس دی. الیکټرانیک ډیوایس مطلب دا چې ته د الیکټریسټي ضرورت دی. صحیح شو؟ الیکټریسټي ضرورت دی ته. صحیح د دې د وجې نه الیکټرانیک ډیوایس ویلی شي. صحیح ده؟ ویچ ایکسپټ د ډیټا زموږ سره انپوټ به زموږ نه ایکسپټ کوي. صحیح ده؟ د انپوټ ډیوایسز په تھرو باندې د انپوټ ډیوایسز په تھرو باندې به زموږ نه انپوټ زموږ نه ایکسپټ کوي. انپوټ ډیوایس زموږ سره کیبورډ هم دی. صحیح شو؟ ماوس دی زموږ سره. په دې کې چې کومه دی نه سکینر دی، ډیټا سکین کوو. صحیح ده؟ مایک دی، هغه زموږ نه انپوټ اخلي ایز ا ساوند پام کې. صحیح ده؟ دا ټول زموږ سره انپوټ ډیوایسز دي. دې په تھرو باندې موږ کمپیوټر ته ډیټا انټر کوو. بیا زموږ سره سټور د ډیټا زموږ سره چې کوم دی کرنټلی سټور کیږي. صحیح ده؟ دا زموږ سره په ریم کې سټور کیږي. صحیح شو؟ سټوریج ډیوایس زموږ سره بیا ریم دی، کرنټلی په ریم کې سټور کیږي. دا زموږ سره سټوریج ډیوایس دی. په دې کې زموږ سره ریم هم پکې دی او روم پکې هم پکې دی. صحیح شو؟ خو دا زموږ سره ولټایل دی، دا زموږ سره نان ولټایل ده. بیا پروسس د ډیټا زموږ سره پروسس شي څه لپاره چې موږ ته آوټپوټ راکړي. صحیح شو؟ دا جنریټ شي آوټپوټ انفارمیشن ته کنورټ شي. صحیح شو؟ اینډ ګیو اس آوټپوټ به موږ ته آوټپوټ ډیوایسز په تھرو باندې راکړي. آوټپوټ ډیوایسز زموږ سره څه شی دي؟ لکه پرنټر دی زموږ سره، پلاټر دی زموږ سره، ډسپلی سکرین دی زموږ سره. دا ټول چې کوم دی زموږ سره څه دي؟ زموږ سره آوټپوټ ډیوایسز دي. صحیح شو؟ یا پلاټر دی یا ډسپلی سکرین دی، دا ټول زموږ سره آوټپوټ دي. اکارډینګ ټو اور انسټرکشن زموږ د انسټرکشن مطابق په چې کوم دی موږ ته آوټپوټ ډسپلی کوي. صحیح ده؟ یا داسې هم شی ویل چې اکارډینګ ټو اور چایس. صحیح ده؟ بل لا چې لکه د نور ډیفینیشن هم شي کېدلی، اسانه ډیفینیشن اکثر خلک داسې کوي. صحیح ده؟ چې ان الیکټرانیک ډیوایس which convert data into information. دا سیکنډ ډیفینیشن یې بعضې خلک داسې کوي، بعضې خلک داسې کوي. صحیح ده؟ دا زموږ سره د کمپیوټر ډیفینیشن دی. بیا زموږ سره چې کوم دی نه کمپیوټر زموږ سره کمپیوټر فول پام زموږ سره څه دی؟ صحیح شو؟ د کمپیوټر فول پام نو دا زموږ سره دا دی کامنلی اپریټډ ماشین commonly operated machine اصل کې چې کوم د پی نه دی زموږ سره پارټیکولرلی څوک پراپرلی څوک پارټیکولرلی صحیح شو پارټیکولرلی used for
څوک وایي ټریډ او څوک وایي ټیکنالوجي. اوس لپاره ټیکنالوجي مزه کوي. ټیکنالوجي یوز فار ټریډ ټیکنالوجي او ایجوکیشنل ریسرچ. دا زموږ سره فول فارم اف کمپیوټر دی. صحیح شوه. کامنلی اپریټډ ماشین، د ماشین نه مراد زموږ سره ډیوایس دی. صحیح شوه. ډیوایس صحیح ده. الکترانیک ډیوایس دی، کمپیوټر دی، لیپټاپ دی زموږ سره، نور لیپټاپ دی، دا ټول زموږ سره دي. صحیح ده. کریکټرسټکس اف کمپیوټر زموږ سره څه دي؟ نو کمپیوټر به زموږ سره چې کومه دی، اول خو چې کوم دی زموږ سره سپیډ دی. د کمپیوټر سپیډ د ایز ا هیومن په نسبت باندې ډېر انتهایی فاسټ دی. صحیح ده. دا کریکټرسټک دی. بل دا زموږ سره دا ډېر اکوریسی دی، اکوریټډ دی. صحیح ده. دا ډېر پراپرلی کار زموږ سره کوي، بالکل لکه 100% دا زموږ سره صحیح طریقه باندې کار کوي. دې نه مسټیک ډېر کم کوز کېږي. بل دا چې کوم دی دا ریپیټډ ورک زموږ سره کوم ریپیټډ ټاسک دی. صحیح ده. ریپیټډ ټاسک چې کوم دی دا زموږ سره بار بار کوي، خو دا بور کېږي نه. کمپوننټس اف کمپیوټر. کمپوننټس اف کمپیوټر موږ وایو چې یو زموږ سره اصل کې کمپیوټر په دوه پارټسو کې تقسیم دی. یو زموږ سره سافټویر دی. صحیح شوه. او بل زموږ سره هارډویر دی. سافټویر خو تاسو ته پته ده، سافټویر زموږ سره چې کوم دی نو لاجیکل کمپوننټس اف کمپیوټر دی. صحیح شوه. د کمپیوټر زموږ سره لاجیکل کمپوننټس. لاجیکل نه مراد څه دی؟ صحیح شوه. all those components which we cannot touch and see. دا موږ نشو ټچ کولی او نه لیدلی شو. صحیح ده. جنرال مثال چې کوم دی د انسان په باډۍ کې سول روح چې کوم دی دا زموږ سره د یو سافټویر اگزامپل دی. صحیح شوه. انسان دا باډۍ چې کومه ده دا زموږ سره یو هارډویر دی. صحیح شوه. فزیکل کمپوننټس چې کوم دی. صحیح ده. فزیکل کمپوننټس اف کمپیوټر زموږ سره all those physical components of computer which we can touch and see. صحیح شوه. په دې کې زموږ سره ګوره سی پی یو راځي. صحیح شوه. انپوټ ډیوایسز چې څومره زموږ سره دي دا ټول زموږ سره فزیکل موږ ټچ کولی شو که نه. زموږ سره هارډویر کې راځي. آوټپوټ چې زموږ سره څومره دي. صحیح ده. آوټپوټ ډیوایسز چې زموږ سره څومره دي، سی پی یو دا یا انپوټ دی یا آوټپوټ زموږ سره څومره دي په دې ډیوایسز چې کوم دي. صحیح ده. دا ټول زموږ سره په فزیکل ډیوایسز کې راځي، دا زموږ سره په هارډویر کې راځي. صحیح ده. موږ ټچ کولی هم شو. صحیح ده. یا د ټچیبل ډیوایسز زموږ سره دي، دا نان ټچیبل دي. صحیح شوه. نان ټچیبل. صحیح شوه. خو سافټویر زموږ سره اصل کې دا زموږ سره د کلیکشن اف پروګرامز دي. صحیح شوه. کلیکشن اف پروګرام نه زموږ سره سافټویر جوړ شوی دی. صحیح شوه. نو بیا زموږ سره پروګرام د چی شي نه جوړ شوی دی؟ پروګرام زموږ سره په خپله باندې چې کومه دی د سیټ اپ انسټرکشن نه جوړ دی. صحیح ده. پروګرامز صحیح ده. سیټ اپ انسټرکشن نه پروګرام جوړ دی او ډېر شي پروګرام چې راویلی شي د هغه نه یو سافټویر جوړېږي. صحیح ده. خو سافټویر زموږ سره نان ټچیبل دی، لاجیکل کمپوننټس اف کمپیوټر دی. صحیح ده. نو فول فارم هم وشو، کریکټرسټکس هم وشو. صحیح ده. نو دا و سمپل ډیفینیشن اف کمپیوټر او د هغه کریکټرسټکس او د هغه فول فارم. صحیح ده. انشاءالله په نیکسټ کلاس کې به چې کوم دی بیا ښه په پوره ایکسپلینیشن باندې چې کومه دی زموږ سره بیا ډیټا چې کوم دی ډیټا څه ته ویلی شي او انفارمیشن څه ته ویلی شي. د دې دواړو په منځ کې کوم ډفرنس دی دا به انشاءالله په سیکنډ لیکچر کې تاسو ته ډیفاینډ کړو. صحیح ده. دس از انف فار ټوډے. سو که ویډیو مو خوښه شوي صحیح ده نو لایک یې کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. صحیح ده. ناصر آنلاین اکیډمي. تھینکس فار واچینګ.